error checking is the error checking څه کار کوي همدلته فارمولا ایډیټینګ دي error checking به صرف داسې وایي چې که چېرته error موجود وي نو موږ ته هغه error نه راکوي یا error موږ ته ښایي څنګه به وي ګورئ تاسو له کلیک کوئ موږ داسې کوو چې دا سیل څه کوو ډیوایډ بای this صحیح شو داسې دا کوم ماته وایي چې do you want to accept the correction yes نه ګورئ سوري دلته به زه یو څه ولیکم 20 صحیح شو دا 20 زه تقسیم کا په څه باندې دا تقسیم د دې صفر باندې یا نیل باندې ګورئ بای ډیفالټ دلته یو ایرر راغی صحیح شو ایرر راغی دغه ایرر به څه کوي موږ که دله چیک کړو ایرر چیکینګ او ایرر چیکینګ کې لومړی کوم دغه چې راځي دې باندې کلیک کړو چې کلیک کړو ایرر چیکینګ کې موږ ته به څه راځي هیلپ آن دس ایرر نو انټرنیټ ته به ضرورت وي نو تا ته به هیلپ درکړي چې وای دس ایرر آکر څه دپاره دا ایرر راغلی نو موږ به دې باندې بیا کلیک کوو صحیح شو چې کلیک کوو بیا به څه راځي د انټرنیټ ریډر ما سره راځي چې کین کنیکټ دا اوس نه راځي صحیح شو انټرنیټ اویلیبل نه دی دا به زه کلوز کوم شو کالکولیشن سټیپ دې ته هم راځو دا شو کالکولیشن سټیپ په ایوالویټ فارمولا کې به اوس وایو صحیح شو اګنور ایرر دلته د ایرر سره څه راځي یو نښه راځي ښکاري تاسو ته ګرین داسې ساین دغه ساین ته اګنور کړه یعنې که زه بیا هم چیک کوم ایرر چیکینګ کوم دا ساین به ترې ورک شي صحیح شو موږ ته بیا ایرر نه ښایي چې دیر از نو ایرر صحیح شو اوس که زه راځم کلیک کوم ایرر چیکینګ او ایرر چیکینګ ما څنګه ډایرکټ کلیک کوم ماته وایي چې یس دیر از ان ایرر C5 and D5 کې د دې کمبینیشن په حساب باندې یو ایرر شوی دا ایرر اګنور کا دا فتنه نه اګنور کا اوکې دلته اوس دا څه شو ایرر ساین سره شته نشته که زه بیا راشم له کلیک کوم ایرر چیکینګ باندې کلیک کو ماته وایي چې د ایرر چیکس از کمپلیټ فور د انټایر شیټ دیر از نو ایرر کوم ایرر چې و هغه څه شو چیک شو دلته اوس ایرر نشته دی ښه که ایرر اوس موجود وي لومړی که بیا زه کلیک کوم چې دلته لیکم 100 دا لیکم 100 ډیوایډ بای this صحیح شو اوس ایرر اویلیبل دی که بیا زه ایرر چیکینګ ته راشم کلیک کوم دا وایي چې یس اف کورس دیر از ان ایرر اتوماتیکلی ایرر چیکینګ اوس چې ایرر څومره ایرر دي ضروري نه ده یو ایرر ما کلیک کو دا راغی نور ایرر چې څه راځي موږ چې ویلي تقریبا almost 7 ایررز دي چې هغه ایررز کې دا ایرر راته نو موږ ته ووایي چې داسې دی اوس تاسو دلته وګورئ ډسکرپشن کې چې ډیوایډ بای 0 ایرر اصل کې ډیوایډ بای 0 ایرر دی دا وایي the formula or function used in dividing by 0 or empty cell چې لیکل شوي اصل کې empty cell دی یا وایي 0 description هم ورکوي ایرر ته موږ د description راځي اوس editing in formula bar تاسو کله کلیک کوئ تا ته وایي کې edit وکړه او یار دا خو ما دې سره نه ضربو فار ایگزامپل لکه زه راشم دلته یو بل ایریا ده چې دا زه لیکم چې 20 صحیح شو دا خو ما دا سیل نه دا سیل انتخابو ښه څه وکړم اوس کله کلیک کړو چې چیک ایرر او ایرر کې بیا څه کړم ایډیټ ان فارمولا بار کلیک څه دغه کوم سیل چې و دا څه کا دا ماته راوله کلیک دیز نه به دا ریموو کړو دلته اوس موږ ته سیل نه وښودل کنه چې کوم کوم سیل نو ریزیوم یې کا نو ایرر به څه شي ختم به شي صحیح ده پوه شوې لکه موږ ته معلومیږي چې کم کم سیلونه و ایډیټ فارمولا کې موږ له به سیلونه وښایي چې دغه سیلونه بیا دې نه علاوه که دا ایررز داسې پرېږدم صحیح شو او دلته راشو څه چیک کلیک کړو ټریس ایرر لکه دلته موږ ټریس ویلو کنه ټریس پرسیډنټ ټریس ډیپنډنټ او ټریس ایرر باندې کلیک کوي موږ ته وایي چې دا دوه سیلونه څه دي دا سره اصل کې ډیوایډ بای 0 شوي او یس دا خو دا سیل نه دا بل سیل نو موږ کولی شو دلته بیا سیل ورته انډیکیټ کړو چې کوم سیل سیل موږ ته ټریس شي راځو بله خبره ده سرکولر ریفرنس دی سرکولر ریفرنس څه ته ویل کېږي دې کې اکثره داسې وي چې یو کس لیکلي چې سل جمع سل دلته به راشو ایکول ټو دا جمع کا له دغه سلو سره 200 راغلی یو کس وایي چې یا فارمولا چیک کوم F2 باندې پریس کوي دا د دواړو نه راغلی آی دی آی سره زه کلیک کوم چې پلس آی 8 آی 8 کې څو ویلیو پرته وه 200 دغه 200 چې کوم دي دا هم دې سره بیرته جمع کړه 200 دا خپله دا کوم سیل چې دی سرکولر ریفرنس ته ورکېږي سیل کې چې کوم نمبر وي همدا نمبر هم دې بل نمبر سره چې کوم راغلی هم دې سره جمع کړه صحیح شو که دلته زه کلیک کوم انټر نو ماته وایي چې فار یور انفارمیشن کیرفول هغه ټولې مسلې ته لیکلي چې اصل کې څه دی وایي
a circle reference can be formula that refer its own cell value or refer to a cell dependent on its own cell value. هغه cell ته ویل کېږي چې هغه value خپله add وي. اوس که دغه 200 کنه 200 خو خپله د دې I8 وکنه همدغه I8 سره همدغه 200 به د بیا جمع کړه. اون values چې لګي دي دا circular error ویل کېږي. نو د دې solution به موږ څه کوو؟ خو نه جمع کېږي اوس. صحیح شو؟ دې solution به داسې وي تاسو دلته راشئ کلیک کوي options or option کې دلته کلیک کوي فارمولا او فارمولا کې سره enable iterative calculation مته دلته کلیک کوي او دلته اوس 100 maximum دی دلته 2 کلیک اوکې او دلته اوس تاسو کلیک کوي equal to دا جمع دا صحیح شو او جمع ISO 8 کلیک 400 برابر نو موږ سره سرکل ریفرنس نه مطلب څه دی اون ویلیو چې هغه بس کېږي فار ایگزامپل کوم ایریا کې زموږ په کاریږي نو موږ داسې کولی شو چې جمع واچ وینډو څه کار کوي واچ وینډو تھرو باندې موږ داسې کولی شو پرون هغه ورځ موږ یو څه داسې دغه لیکلي لیسټ هم جوړ کړی و ستاسو یادېږي که نه ستاسو که نه یادېږي هېر شوي هم دي اوکې دلته اوس ګورئ دا لیسټ و دې سره څه و د دې داسې پرایسز و صحیح ده او دې ته ما سلیکشن انتخاب کو دې کریټ فرام سلیکشن مې یو نوم ورکو دی خو جنرلی هر یو ته یو نوم اساین شو او 2000 3000 4000 5000 ته هر یو خپل کوم نوم چې دی خو دی هغه ورته اساین شو جنرلی ورته هم یو نوم موږ څه کوو اساین کوو دلته به کلیک کوو ډیفاین نیم صحیح شو ټول انتخاب کړی دی ته اوس ورکوم چې څه آیټمز مې یو نوم ورکو اوکې صحیح شو اوس ګورئ دې ټیبل ته ما څه نوم ورکړی ایکول ټو آیټمز بس ته جمع کړه ټوټل موږ ته جمع کړي 14,000 کېږي که زه داسې ویم چې ما ته څه جمع کړه ایکول ټو کمپیوټر ریلیټډ سم مسایل چې دي دغه پیسې چې لیکل شوي او د ماوس دا څه کړه دا ماته جمع کړه یس 9,000 صحیح دی که نه نو دا جمع کېږي اوس ګورئ دغه نومونه چې دي فار ایگزامپل ډېر زیات دي اوس زه به کوم نوم یاد ساتم اوس دې ته جنرلی ما څه نوم ورکړی آی ډونټ نو ما ته پته نشته چې دې نوم څه دی نو موږ مثال که دغسې اوس دې ته نوم څه کمپیوټر ماوس ته همداسې دا څه دی آی ډونټ نو که نه چې دا څه دغه دی اوس یو ایریا کې زموږ په کار راځي همدغه کوم ویلیو چې ده زما په کار راځي یو بل ځای کې زه جمع کوم له ما ټوټل لیکلی ټوټل چې څه ټوټل ما د ایکول ټو څه د کمپیوټر او د څه ټوټل ما سره په کار و پلس ماوس اوس دا ټوټل ما ته په کار و ټوټل څو دی وایي ټوټل 1000 کېږي همدا 1000 ویلیو زه اوس لیکم څنګه ولیکم خو اوس بل ځای کې هغه کوم لیکل چې نو موږ به څه کوو واچ وینډو ما به کلیک کوو دلته به څه کېږي دا ایریا راشي صحیح شو دا ایریا چې کله راشي تاسو به څه کوئ دلته به راشئ اوس دا دی که نه سلیکټ کوئ او سلیکټ نه وروسته ایډ واچ او دې کلیک اوکې اوس ګورئ څه راغی موږ سره د دې ویلیو راله 9,000 او فارمولا سوه کمپیوټر پلس ماوس ته دی راغی صحیح شو اوس که زه بیا دا انتخاب کوم ټوټل دا مې انتخاب کو صحیح شو ایډ واچ باندې کلیک کو نو دلته کلیک کوم اوکې نو موږ سره به څه راځي د دې ټول هر یو کوم ویلیوز چې دي ارقام چې دي نومونه چې دي دا به ټول راشي اوس تا که ځان سره دلته سیف کوم صحیح شو د ایریا کوم پرېښوستو اوس کوم ځای کې زموږ هغه معلومات پکار دي چې د سی پی یو څونه قیمت او ماوس څونه قیمت دی همداسې څه کوم انفارمیشن دی موږ له به ټول راسي لکه زموږ د ضرورت مطابق که دلته اوس زما پکارېږي د څه قیمت زما پکار دی زه ورته یم چې د سی پی یو دلته سی پی یو قیمت څو دی دلته به اوس موږ له معلومېږي سوري کوم ځای کې دی 4000 او دلته هر یو ته نوم راغلی کمپیوټر دا صحیح شو همداسې هر یو ته د دې نوم اساین شوی صحیح شو دلته کلیک کوو کیبورډ 3000 نو کیبورډ 3000 پیسې ایډ واچ موږ سره څه کوي موږ سره همدا دا کوي چې موږ کوم فارموله لیکلي یا څه انفارمیشن لیکلی دلته بیا موږ اسانۍ باندې هغه اکسس پوه شوئ دا د ایډ واچ کار ها بل به اوس راشو فنکشنز ته فنکشنز کې به